دیس خاله که دا اعتراض کی وی ار چی بیماری په چانه دا راغلی دا ویکسین سله لګی په شریعت کی وی چکاله پتا باندې او مصیبت او یو بیماری راغلی نه دا نه دا غی د پاره دوایې ته حاجت نشتا ودا دوایی نه را رور دا احتیاط ته دلته د حدیث کې را دی پیغمبر علیه الصلاه والسلام له او سړی راغی او وته وی وی اے دا اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم لڑم بیگا چی چلے ما او ډیر په دردونو په تکلیفونو باندې مشپته را کړی دا نو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اغه ته وی چې ګورا دا صحیح حدیث ته د نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ روایت ته چې اما لو قلت حين امسیتا تا کچر تکې د اود کې دو په وخت کې دا سملاستو په وخت کې ماسختن د داسې ویلې وی کتا دا سے ویلے وے کنا دا مخ کنا اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق کتا دا کلمہ ویلے وے مخ کے دو درے زلا چی اعوذ بکلمات اللہ التامات زد اللہ پاغ کامل و کلمو باندے پنا غوار ما من شر ما خلق دا ار اغسیدنا چی اللہ پیدا کرے دا غد شر نام د شر د هر اغسیز نا چې رب کم شی پیدا کړی رے نو وی کتا دا ویلې وی نو بیا بدل اړم د ټک نه بچو وی سمانا دا احتیاط او پکار دا چې دا د مخ کې نه ویلې وی نا خو لا لړم چې چلے نه وی مخ کې بره دا ویلیو قران پاک مونږ ته ویلې دی ګورا یا ایها الذین آمنو خذو حذرکم اے ایماندارو احتیاط وکې احتیاط د مخ کې نزان مطلب دار چې تیار تابیدار ساته لکه جهاد دشمن سره لانیشتا میدان نه دی جوړ او د مخ کې نه الله وی و اعدو لهم ما استطعتم ځان تیار کې څومره چې ستاسو طاقت ته د دشمن مقابله له وسلې او سامان برابر کې جهاد خو لانیشتا دغه شانتی ک په مانده باندې مسلمانان اولاړ دی د جهاد موقع دا نو ام و ته وی چې تاسو تورې کدای ما تاسو بعد وسلې کدای ما اس پتہ نہ لگی کافر بدر باندھ راشی دے تا اختیاتو نہ ہوئی کنا صحیح دا نو دغه سے دا ویکسینم چې دے دا سو کوپر او سنا روان دی خو زمون په دې ملک مصیبت تا دے چې په خوا چې کله دا سکول نو یو سازش داو چې دا پښتانه او دا پاکستانیان دار تعلیم نه محروم پاتې شي دا د سکول نه لری پاتې شي نو یو ول په مازغو کې دا کینولا چې دا انګریزی تعلیم دی دا د انګریز تعلیم دی نو څنګه چې انګریز انګریز دی نو دغه شانداغه په تعلیم کې هم دا اثر دی چې سړی نه مطلب دار چې کافر به جوړی او بیا به دا وی به سبق د مدرسې وی د پاره د پیسې وی جنت کې به ځای نه ای دوزخ کې به ګسې وی نہ داوی مطلب دار د زخیانو نه خدا بابا خپل کتاب کې مدي کلی دي کنه نو ګوره خبره دادا چې ار یو سیسته د شک په نظر باندې کتل او چې چا به دا وی اغیلا خپل بچو باندې تعلیمونه کول او سبقونه وی او ما او تا ته د جهالت دار خودله دغه شاندار سیس بارا کې پراپګاندا دانه د پکار دا د منافقانو کارو و اذا جاءهم امر من الامن او الخوف اذاعوا به کله چې دی لسه خبره راشي نو پراپیګانډا بکی او خوری به تحقیق خبره خورول پکار نه دی ویکسین دی د دنیا ډاکټران او د دنیا ماهران او سنتانان اغي ریکمند کوي اغي وی چې دا ټیک دی بس ټیک تا غره دغه فیلډ ماهران دی په ار فیلډ کې قران وی د خپل ماهرانو نه تاسو کا فسالو اهل الذکر تاسو کا د ذکر والو نه ذکر والا د سینس سوک دی اغا سینسدانان د طب اغا ذکر والا سوک دی اغا ڈاکٹران دی د زمیندار اہل ذکر سوک دی اغا زمیندار دی چې نبی علیہ السلام ته تاسو کو بیا وتو دا کجوری په خپل طریقه باندې کارای کنا نو بہرحال نبی علیہ السلام اغا صحابی ته وی چې کتا د ما اود کې دو وخت دا اعوذ بکلمات الله التامات من شر ما خلق دا درې ځله ویلې وی دا د ویلې وی یا یو ځلې ویلې وی نو ته به د لړم د ټاک نه بچې وی بلې یو صحابي راغې پیغمبر علیه السلام ته سره بیعت کو مسلمانې دله مسلمان شوی دا سړی نه و وی د ما یو شرط دی د مسلمانې د پاره نبی علیه السلام وی دا شرط یې ووایه چې څه دی وی شرط زما دا دی چې مسلمانېږم خو ګناهګار یم که الله مې معاف کوي الله هغې ګورې که نه نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام وتوی یا اللہ بنی آدم اما علمتا ان الاسلام یهدم ما کان قبله
ولی تا تدا معلوم نه دا چې اسلام سره چې سړی مسلمان شي نو مخکې ګناهونه دې سره ټول معاف کیږي، اسلام راوړو سره مسلمانې دو سره. و ان الهجرت او بل دادا چې هجرت هم چې دې تهدم ماکان قبلها دې سره مغه ګناهونه معاف کیږي روانیږي کم چې د هجرت نه مخکې تا کړی دي. و ان الحج او دا حج هم داسې دی یهدم ماکان قبلہ دې سره هغه مخکې ګناهونه ټول روانیږي ختمیږي، یعنی ګناهونه حج سره هم معاف کیږي، هجرت سره هم معاف کیږي، اسلام سره هم معاف کیږي. خدا یو خبره په ذهن کې کیناوا چې تا پردې ځمکه قبضه کړې ده او حج دې کړې ناجی صاحب، تا مثال هجرت وکړو خو پردې مال دې د سینې د لاندې کړې، د مظلومانو پیسې دې والی دي، کنډر دې قبضه کړې، پردی قرضونه دې هړپ کړی دي، نو د الله پیغمبر په هغه خلکو باندې جنازه نه کوله چې قرض به پی وو. نو نبی علیه الصلاة والسلام به وی دا قرض چې دی که دا چا ورکه نو ښه به وي، که نه وي په دې خپل ملګري بیا جنازه په خپله وکړي. نبی علیه الصلاة والسلام به بیا دام وی چې کله د اسلام لږه ترقی راله، د مسلمانانو هغه خزانې ته مال راغی، نبی علیہ الصلات والسلام به وی چې کوم غریب مسلمان مړ شه ناچاره او په هغه باندې قرض و، د هغه د ورکولو توان او توفیق نه و، پیغمبر پاک پیدا به زه ورکوم، یا مالدارو یا سرمایه دارو چې تاسو سره پیسې دي او غریب په غریبۍ کې مړ شو او په هغه باندې قرض دی، د الله د رضا دپاره د پیغمبر پاک سنت دادی چې دا قرض تاسو ورکې والا، او دا د حکومت کار دی چې هغې ادا کی، حکومت پہ کم دے کوي، او په دې باندې به ځان لړه نخه کې چې یو سړی وی چې زه منځونه کوم، زه تبلیغونه کوم، او د پردي حقونه والی دي، پردي مالونه والی دي، د پردو خلکو پیسې یې خوړلی دي، او دی وی چې ما ته به دا معاف شي نروره که اړه وي تسبیح خو چې حق خوري د مظلومانو، ابس په تلاوت به ځان له سر ولي راولي او که نه. دا خبره ده. او ورپسې یو شعر داسې هم ویلی دی چې او نه کوه خو مطمئن ور باندې مشي، او نه کوه خو مطمئن ور باندې مشه، دزمار به درته اسې په خوله غر ولي راولي، او کشتۍ به دې د ژوند کوري شي خامخا ډوبیږي مرې به، کشتۍ به دې د ژوند کوري شي خامخا ډوبیږي، طوفان د بیلتون په سمندر ولي راولي مرې به او زیبه.